دا ناروا وګورئ چې وږي راله روړوي دا راله ویشوه. نو ما تل وږي که کور ته انسان وړي نینے کې نو یو خبره ده. خدای یشدلی خو بازار کې ملاویږي وریتم ملاویږي او هغه وږي ډېر مزیدار چې کم شګه کې دننه پاخه شي. مالګه نه مالګه یو که شګه ولا دومره غوړ مې پنده کړی خو همداسې د کور کې دننه پاخه شي یشدلی دونه خوند نه کوي. نو بس ما یې زه راځئ ولو که مونږ یو ترور راغلی وه که نه 2 کاله مخکې خبره ده هغې مونږ دا وږي خوړلی نو هغې دا خبره ده اوس هم وایي د اسلام آباد وږي ډېر خواږه دي. ما ویل وږي نه دي خواږه طریقه مو سره ډېره خوږه کړې وه. نو بس د وږو نه به دا سرونه نیم نیم کټ کړي 2 کمیسونه به ترې نه وباسي 2 کمیسونه به پرېږدي ګوتې کې به یې بند کړي مطلب کپړه کې که د ململ کپړې وي که د لون کپړې وي کپړې د پاسه به مو به واچوي او لاندې به ورته کوکر کې لوښی کېدی لکه ما ورته پکې سټینډ کېښو که نه دا سټینډ ایښل ځکه ضروري و چې مونږ به دا پوره اوبو کې نه اچوو او نیمه ګنټه مې پریشر ورکو کوکر به نیمه ګنټه چې پریشر واخلي. نو بس دلته ترې نه وږي رابیل کوي. اوس دا وږي چې دا په دې خپل کمیسونو کې داسې ښایسته او داسې مزیدار پاخه شو که نه چې اوبو کې د دې هغه خوند لا نړو خواږه خواږه لګي. خو خیر وی نیمبو سو مرچکۍ پې لګوئ که خواږه یو کتراوئ خو خیر مزیدار ډېر لګي که نه او داسې سافټ جوړ شي دومره نرم وي که نه چې تاسو خپله داسې پاخه کوئ او په دې کپړې نه یې روباسئ مټول چې کم تاسو خورئ اتې روباسئ نور په دې کپړه کې او دې کوکر والا ډک نه بند کړئ. ستاسو به دا 5-6 ګنټو پورې دغه شانتې ګرم پراته چې څوک هم بس بیا رالي ځان ته ترېنه اخلي. نو بس دلته به نیمبو راواخلئ د نیمبو جوس او پکې به لږه سرکه واچو او ورسره به پکې سور مرچکې او مالګه واچو. نو دا یو بهترینه مساله جوړه شوه. او که نه شي جوړولی دا پرېږدئ بس نیمبو کټ کوي دا سور مرچکې او مالګه یو ځای کوي او دغه شانتې نه داسې پرې ښه ډک ډک ولګوئ. والله چې د وږي په خوند به پوه شئ. او نن سبا راغلی هم دی سیزن هم دی سم زیات راغلی دی او ارزان هم دی ګران نه دی.